مسکی شه غلی غلی زړه مې غلی غلی واخله ته دیدن راکا زړه په تور اوربل تړلی واخله مونږ ستا د لاس په ازغو ټول عمر سپرلی در کړي ما ته کوڅه راکه زمانه پې ټول کلی واخله بس په دې شرط چې اعتراف په د خپل ظلم کوي د کشمیر جنگ رانه سبا سهر ګټلی واخله که دا دنیا ټوله د خاورو په قیمت خرڅیږي ته پکې یو د خپل جانان د مینې سلی واخله او په نامعلوم افراد راپورټ به تاسو نه جوړوئ امن زمانه د سرکار په سټام لیکلی واخله بیا پکې دا نشته چې ورځ د جمعې دا وکنه بیا پکې دا نشته چې ورځ د جمعې دا وکنه ته سترګې تورې که راځه قیامت راغلی واخله دا یو بیا پکې دا نشته چې ورځ د جمعې دا وکنه ته سترګې تورې که راځه قیامت راغلی واخله دا یو کرم یې ګنې کم دی چې پرونې ووي ته مړ شمانه د لټې کفن ګنډلی واخله مینا صورت نه غواړي شیخه د سیرت وګیده مینا صورت نه غواړي شیخه د صورت وګیده ما ته یې زړه د خلوص پرېږده او ته ښکلی واخله که د سندرو نه قدغن د پابندۍ پورته شو زمانه نوی رباب نن ماښام شلیدلی واخله او ته به قاتلې او مقتل به ستا د مړو سترګو وي منظر ډومبې به زه د اوس نه یې ټاکلی واخله خور د پلار په حق پسې ړنده ګرځوئ تو لعنت تاسو هم په سر باندې شمله ګرځوئ تو لعنت تاسو سره دې کې به اکثر یوه چاړه نه وه تاسو سره دې کې به اکثر یوه چاړه نه وه نن په هغه ترخ کې مسله ګرځوئ تو لعنت چغې وهئ جاړئ چې دا غله دي زموږ وینې څکي چغې وهئ جاړئ چې دا غله دي زموږ وینې څکي بیا هم په دې غل پسې جنډه ګرځوئ تو لعنت خې د اتفاق او اتحاد اجري مورانې کې اوس د ناستې ځای ګورئ میلمه ګرځوئ تو لعنت میندې مو پردی جامو کې ګرځي د اختر په ورځ میندې مو پردی جامو کې ګرځي د اختر په ورځ تاسو هم په بډه تماچه ګرځوئ تو لعنت یا پښتنو تاسو خو به اخلی خرڅوئ به نه یا پښتنو تاسو خو به اخلی خرڅوئ به نه ګرځئ په پنجاب کې دنداسه ګرځوئ تو لعنت دا بجلی خو ستاسو ده تپوس مو چرته کړی دی دا بجلی خو ستاسو ده تپوس مو چرته کړی دی بیا هم چې ماښام شي نو ډیوه ګرځوئ تو لعنت حق د پلار په مال کې د کمزوري خویندو نه منئ برید چې مازدیګر شي نو کونډه ګرځوئ تو لعنت پیغلې مو سرتورې په ټیک ټاک کې دنیا ولیدي پیغلې مو سرتورې په ټیک ټاک کې دنیا ولیدي ډاله د خوشحال توره تیره ګرځوئ تو لعنت یو خدای ته په یو اسلام کې شل قسمه کیسې کوئ تاسو لا منظر پسې فتوا ګرځوئ بلاول ولا هغه غریب بس خطا شوی او بیا د خلکو ډېر دغه پسې وکړو ما وی موږ به هم یو کلام ولیکو چې دا چاپ لري شي چې منظر ډېر سنجیده شاعر دی او ډېر دردېدلی شاعر دی او ډېر بس د سختو نه نه روځي موږ پکې یو دغه کړي ده بلاول بس هم لیکلی که نه وایي عمدا زموږ زوال دی کام پیٹام پر رہی ہے عمدہ زمون زوال دے کام پیٹام پر رہی ہے دا ملک تے دائے حال دے کام پیٹام پر رہی ہے تپوس دا بلاول نو کئی سا جوابی ورکو پرچا کی ڈنبے سوال دے کام پیٹام پر رہی ہے اردو اکیڈمی کے ورطہ خواہ عہدہ پکار دا دویم علامہ اقبال دے کام پیٹام پر رہی ہے کمال نہ دے کہ اوے چاچا ٹانگے کام پر رہی ہے فکرہ خدا کمال دے کام پیٹام پر رہی ہے سبا به دې زمونږ د پاکستان وزیر اعظم وي خبرې ته د خیال دی کام پیټام پر رہی ہے کابل زوی خدای در کړی زرداری مسکې شو وایي بس دا خو د خدای مال دی کام پیټام پر رہی چې څنګه دې تر یوړل او په څه دې تر نه یوړل اردو خو بیت المال دی کام پیټام پر رہی ہے ته اوس پوه شوي چې ناست اسلام آباد کې ظالمان دي زما خو پنځم کال دی کام پیټام پر رہی اکسفورډ والا نران شي که نه یو نوی لفظ پیدا کوي اکسفورڈ والا نران شئی کنا نوے لفظ پیدا کئی دا نوے استعمال دے کام پہ ٹانگ رہی ہے بے مورا دا اردو دا چپکم طرف تی یوڑا رازہ پیرا فٹبال دے کام پہ ٹانگ رہی ہے سوکالا پس بیو بلتا پا جنگ کے خلق وائی اردو کی یو مثال دے کام پہ ٹانگ رہی ہے یو نارا پکار دا او قومی نارا پکار دا او درنه د کارتال د کام پہ ټانګ رہی ہے منظر گرمئی وحل د ډاکټر ته لاړو وای ډاکټر سے بشکال د کام پہ ټانګ رہی غزل اورو جی بل غزل اورو ډیر بل دا تیل می خوري او دا ګیس بجلی او ملغلری می خوري او دا تیل می خوري دا ګیس بجلی او ملغلری می خوري زه د وطن شکر نه خورم شکر می خوري واه واه چې کوم ټوپک اخلم پشا ډسکوي زه پې لګم
چې کوم ټوپک اخلم په شا ډس کوي زه پې لګم جنگ کې د بل ګولۍ مې نه خوري خپل زغرې مې خوري ستاسو د اوسپنې معدې دي ازموی ډالري ستاسو د اوسپنې معدې دي ازموی ډالري موږ به د بل ډالري څه وخورو ډالري مې خوري په بازار اوځه خو یوازې د رقیب سره نه په بازار اوځه خو یوازې د رقیب سره نه اخر پښتونې مه د کور مالت خبرې مې خوري او په خوند ترسکونیم خو د هر چا په قسمت کې نه یم په خوند ترسکونیم خو د هر چا په قسمت کې نه یم چېرته د سترګو او د شونډو بختورې مې خوري څو لحظې پس به رباب پاتې شي او زه به نه یم څو لحظې پس به رباب پاتې شي او زه به نه یم راشه ځوانۍ ته مېړه مې دي سندرې مې خوري د زلفو پړي را ځوانن که چې د روخې جمع د زلفو پړي را ځوانن که چې د روخې جمع د ژوند په لوړه راته ودرېږه جوارې مې خوري او په دې کې ماته د پښتون د بچو وینې ښکاري خلک برګري خوري زه ناست یم برګري مې خوري او ډز چا وانه اورېدو او زخم مې دنیا ولیدو ډز چا وانه اورېدو او زخم مې دنیا ولیدو په نظر نه راځي خو داسې جادوګري مې خوري او په هر ګوټ پیر کې یو بل منظر ته جاړي په هر ګوټ پیر کې یو بل منظر ته جاړي او لاس راکه وګڼي دا کندې او کپرې مې خوري ډېره میا ندیم را سره ناست دی او د میا احمد شاه ظفر صاحب زوی دی الله دې وبخي او پلار یې وفات شوی دی ډېر ښه شاعر او ډېر ښه ادبي سړی و د هغه زوی دی نن سبا په تحصیل کې ممبر دی او د هغه سره مونږ کامران رازق زمونږ خرور دی او زمونږ تحصیل چیرمن دی هغه ته مبارکي هم ورکوو او ورته وایو چې یو ښایسته ونه پروګرام مونږ ته وکړي ډېره مننه جي خور هغه هم په کوربه کې ګوره د غاجنادان وایي ښه ډېره مننه ستړي شو ډېره مننه بس منظر صاحب را سره تاسو واورېدو او باقي د الله تاسو خاطر